منس افغانستان کې کوپر د اسلام دی جنگ دی فلانه دی یا اتفاق افغانستان کې د کوپر د اسلام جنگ نسته درواغ دی منافقت دی ظلم دی چې دا څوک دا خبره کوي په افغانستان کې کوپر نسته په پاکستان کې اسلام نسته نو وروڼه موږ څه وایو موږ د افغانستان له ټولو طالبانو څه دا خواست کو له ټولو ملایانو کو له ټولو جنګي خلک کو وروڼو د خدای وروڼو ته وګورئ زیاته له دې کاره کښېنئ یله کړئ دا توپک زیاته توپکونه چې دی دا قومونه نه جوړوي قومونه چې دی وعدتونه جوړوي اتحادونه جوړوي قومونه چې دی جمهوریت یې جوړوي قومونه چې دی وطنونه چې دی ښه زراعت ښه کارخانه ښه علم یې جوړوي او سیالۍ جوړوي قومونه وطنونه نن د دې ځای ملا د دې ځای ملا د افغانستان ملا ته څه وایي چې په افغانستان کې به الیکشن نه کوي الیکشن کوپر دی په افغانستان کې آئین کوپر دی په افغانستان کې پارلمنټ کوپر دی په افغانستان کې سکول او هسپتال کوپر دی په پاکستان کې دا ګډ اسلام دی زموږ ملایان څه لېونتوب کوي په الیکشن کې څه دروغونه نه ورته وایي څه منافقت نه کوي څه قرآنونه نه نیسي څه پیسې نه زړور شي څه د دنیا سازشونه نه کوي د الیکشن دپاره مګر ورته ته وایي ستا به برخه نه کوي اخې موږ د افغانستان ملایانو ته وایو چې وروڼو دې ته سوچ وکاستئ چې د پاکستان آئین د درې اویا آئین څه دی دغه آئین زه پښتون کت هم نه دی مطمینه د درې اویا آئین څه دی پښتون یې پاک نه دی رسولی پښتون وطن یې تقسیم ساتلی دی د درې اویا آئین د درې اویا آئین د فرنګي په نښه قدم باندې پر خطوطو باندې جوړ شوی دی د درې اویا پاین کې پښتو ژبه سرکاري او دفتري نه ده د درې اویا پاین کې زموږ پر دولتونو باندې زموږ اختیار نشته د درې اویا پاین کې پښتون څه دی دا تقسیم پاته دی لہذا دغه آئین ته نن زموږ ملایان څه وایي وروڼو موږ د افغانستان خلکو ته وایو دا د درې اویا آئین څه دی زموږ ملایانو ته قرآن شریف مقدسه ګڼي د شرم خبره ده که نه ده قرآن شریف قرآن شریف یو خدایي کتاب دی چې راغلی دی د درې اویا آئین د لاهور د اکثریت پنجابیانو جوړ کړی دی دوی جوړ کړی کتاب دی د درې اویا آئین غه زموږ ملایان یې تر قرآن شریف مقدسه ګڼي مګر موږ د افغانستان خلکو ته وایو چې د افغانستان آئین څه دی پاکستان خو څه کې د اووه پنځوس اسلامي ملکونو تر هر آئین هم اسلامي دی هم انساني دی هم جمهوري دی هم افغاني دی هغه آئین ستا دپاره دی کفر ګڼي او درې اویا آئین څه دی د اسلام ګڼي نه د درې اویا آئین اسلام دی نه د افغانستان آئین کفر دی پکار په دې باندې خلک ځان پوه کړي نو موږ دوی ته وایو چې راروان دی د افغانستان الیکشن کال بعد یو نیم کال بعد ولاړ شه وروره د افغانستان آئین ومنه ولاړ شه د افغانستان له قیادتو سره مجلس وکړه خپل یې وکړه د هېچا په خوښۍ مه کوه د هېچا په مرضۍ یې مه کوه نن ګره دنیا و تا ته ناسته ده آیا دا زما په لاس کې دی ستې غواړي هلته زیرول صابله زما په لاس کې دی مانه ستې د کاروبار د روزګار د سودابازۍ ذریعه جوړ کړی او د افغانستان طالبه چې دا تر ټولو تاواني د تزدیق خبره ده ولاړ شه افغانستان سره خپله جرګه وکړه ولاړ شه له افغانستان سره روغه وکړه زموږ ملایان د زرداري په ملګرتیا نه شرمېږي د مشرف په ملګرتیا اته کاله لس کاله نه شرمېدل د رسانی په ملګرتیا نه شرمېږي هی نو زر بې هغه نو زر به درجې ته دوی بېتره خلمي ته نو هم په هغه مه شرمېږه افغانستان ستا وطن دی پر تا حق لري په کار ته خدمت وکړي او ته ولاړ شه په الیکشن کې د افغانستان ولس ته ووایه چې د کرزي صاحب پارټۍ د ښه خدمت نه کوي د رباني صاحب پارټۍ د ښه خدمت نه کوي د موجودي صاحب پارټۍ د سم خدمت نه کوي زه ستا خدمت کوم ماته ووټ راکړه دا ستا حق دی ولاړ شه کور پر کور وګرځه د ووټ دپاره که تا وګټله ولس تا ته دا اختیار درکوي پښتونخوا پارټۍ پښتون ولس به له اوله واره ستا زنده آباد وایي ستا حمایت به کوي وروره زیاده د جنګ له لارې ملکونه نسي نیول کېدلی خو دا زموږ ملایان هره ورځ وایي په اخباراتو کې چې په پاکستان کې موږ د توفق له لارې حکومت نه غواړو دا غلط دی دا تاواني دی دا خلاف قانون دی دا خلاف ریاست دی
ګرد وی مړ ته پرچی ډلې اړی غواړو نو ته آیا ملات ووایه وایه ملات ووایه که ووټ په افغانستان کې ناروا دی نو ته هم په پاکستان کې مه کوه اوس دوی تا راګرځئ تو نو په کار یې ده په خوله نه راوګرځي نو وروڼو دا نور موضوعات څه دي تاسو ټول له دې شیانو سره پوهېږئ موږ پښتانه یوارې یو غلطي کړې ده موږ پښتانه یوارې خطا کړو او موږ ډېر لوی تاوان هغه وخت جوړی ولې د قومو په ژوند کې د قومو په تاریخ کې کله داسې لمحات راځي که قوم صحیح فیصله وکړي دا د راتلونکو سوونه کلونو دپاره د ده په خیر تمامېږي او که قوم غلطه فیصله وکړي دا بیا په سوونه کلونو کې د قوم په تاوان تمامېږي موږ واقعتا کله کله داسې فیصلې کړي دي چې موږ د ځان په خلاف کړي دي پښتانه د ځان په خلاف کله کله فیصلې کړي دي زیات د خدای روی ته وګورئ د ځان په خلاف د خپل قام په خلاف به فیصلې نه کوو که تا د سن اویا کې که تا په سن یو اویا کې صمد خان اڅکزی اسمبلی له لېږلې ولی د مودلی عضلت پر ځای باندې او پښتونه وایه وره نن درته سره که دا جلسه کې دا مطالبه تاسو دې کوه جنبې پښتونخوا صوبه نن به موږ پر مخ باندې خبرې کولې صمد خان اڅکزی به په یوه ووټ باندې تا ته دا صوبه در جوړه کړې ولی په یوه ووټ باندې